بجزه ده تاو که در طول دنیا ماسینی که پیار لیکی که تی پیار لیکی کسی پیار لیکی جهاد این ده جهاد پارز ده برای تکبیر نن دا خزا وقه سبا دا خزا وقه دا مردار هم بچه بلار دان که پیر ده نیکه دان که پیر ده غرغره دان که پیر ده به اسلام بزم رو به اسلام بزه دان کور بناو به اسلام بانی و خیری خط از اتون و دریگا چه کابر تر خید کی و چلور و دیوالونو تر مخشی تو نه سوال و جواب کهی د دغ د یوې زره ایمان پختنه به تونه کوي چې د نن ته یې لاړ یې و د الله و د الله رسول و صحابه کرام بې عزتي بې حرمتي هر شی کېږي خو موی هیڅ مزل نه دی دهکې مرګ دی د حماس والا مزیلو ته مخامخ ناستي په پلستین کې د حماس والا که څوک د بلاغو ګوی څه دی بلونی مخه مخه ورته ناسته و دې حال تر اسرائیلو ته یایې چې که توکې زوري ته دغه باندې ما ډډه کېږه مزیل بونی ته ما سه په ځمکې وجنګېږه څه د ما او تا د تکات پته ولګېږي ا تکات څه ته یایي تکات ایمون ته یایي دس به دس لړۍ ته یایي نن یو اخلي تشریح تغیدلی دی عایشه رضی الله عنها چې کومې خبرې کړې دي توریدلو ندی ندی جنا ما وی رضی الله عنه حسین تو کومي خبري کړي دي توریدلو ندی دي هدا پوری دای لار ده صاح عائشه رضی الله عنه نه یلی دي چې دین ما وز په سپینی کو ته و سای ته څه ژوند دایو ته و سان زون دای ته څه مسلمان یو ته و سان زون دای ته څه ژوند کو دا مرگ به کله ترسی مرگ په ځواني په زړبتوب په وړکتوب کې نه دی چې کله د الله تعالی حکم وشي او کوشي کر وشي په خدای قسم دی تا بغزه ته ورسوي نن به زه د ته یو که دا ټوله دنیا ماسینی کې پیار لیکي که ټي پیار لیکي کسی پیار لیکي جهاد این دی جهاد پارز دی برای تکبیر تا حکومت که تکراره و تو وکی حکومت اون تایه نن نن چه کم بیل پاسته پا پرلمنت کی توحین داغه مطابق تو سزا والی لور که پانسی که پا سرکوی روکا روکا که منی که تو ما تا زیادی که ازتی وکا زی بردش کهان ما سا پختنه که ما بانی په ټیک ټاک کې څوره زیاړي کړې دي ما ځواب ورکړی دی نه ورکوم خو نن عائشه رضی الله عنها سدي کوم الفاظ استعمال کړي دي نن دا ښځه وغې سبا دا ښځه وغې د مردانه هم بچه یې پلار دان که پیر دی نیکه دان که پیر دی غرغره یې دان که پیر دی زه تا نه په دې خبرې خو نه یېرېږم چې تا صحابه کرام بې حرمتي زیاړي زوړل پیغمبرانو سي زوړل زیاړي زوړل د رسول الله صلی الله علیه وسلم څلور نیو زره حدیثونه څه مو باندې سېوانې ټېکاټ وه څلور نیو زره حدیثونه یلو څه دا دروغ دي و نن ته پیس غوندې غلی چې وځو دا بچه تا تصویر واخلی تصویر خو خود واخلا چه دا پندسی خود کم رمانی وکا پا اسلام بزم رو پا اسلام بزم دان کور بناو پا اسلام بانی و خیری خط از اتون دا تا بچه ایدوالی لانه نشی خود الله رضا دا پارا دا ما پا قرآن ایمان ده دا ما پا نبیان ایمان ده
زاس هبای کروم داس ایمانو لکه څنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم ده او کوم حدیثونه کی بیان کړی ده څار یو صحابی آدم او د اسمان ستوره ده چې چا د دې د طبیعت وکه چا ومنل چا ګرسی روان شه هغه داسې شوه لکه څه زه ومنلو نه نه خبره کوو یاره د هدار جنګ جوړوي و د تا د جنګ ښځې کې وم و د ته تا هغه د زوت ښځې کې وم ته د ما اسلام ته نقصان رسې ته د ما اصحابه کرام ته نقصان رسې ته نن مار حق دی حق زه د ته دایم